بسم الله الحمد لله الله سبحانه وتعالى شكلا زمك اسمانونا پیدا کرو او دا زمك او دا اسمانونا عالم او دا مخلوق دا پیدا رب العالمين فارغ شو نيو كتاب وليك او دا كتاب دا الله سبحانه وتعالى سره دا اسمانونا دا پاسا عرش باند دا كتاب برود الله سبحانه وتعالى سوليك البدي كتاب كي حديث دا تاوين. دا حدیث بخاری مسلم دوارو کشته رسول الله عليه وسلم سلم وی لما خلق الله الخلق قال الله سبحانه وتعالى د زمکه اسمانونو د عالمونو د پیدایش نه فارغه شو او زمکه اسمانونو و نو کتابا فهو عنده فوق العرش الله سبحانه وتعالى یو کتاب ولیکو چې رب العالمين سره عرش ته او په دې کتاب کې یو قیمتي خبره چداسمنونو د پیدایښ دروست ده که ما خبر لیکی خو قیمتي ده او دا خبر ویل کله چې ان رحمتي تغلب غضب اذا ما رحمت دا وزمد غسينه مخکي رب العالمین رحمت الله اکبر دا وزمد غسينه مخکي ز اسل کي رب العالمین مونږ تاسو سره د رحمت او د کرم معاملکي په دنیا کې هم په خیرت کې رب العالمین که لهم د قهر او د غسی او د غضب معاملات موږ سره نه کی سو پوری چې انسان په خپل باندې ځان دغه ګرمه تیني واقع کړي چې سو پوری در رب العالمین د سوری دلاندی ته به پر رحم کی ته به رب العالمین په کرم کی او چې کل د ګناهونو د وجینا تد د سوری نه اخوا شي به تاسو سره است د ګناه مطابق معامله کی هر کی مطابق ظلم زه تیني کی او دايت شكل نازل شو شيء ان رحمتي وسعت كل شيء رب العالمين ما رحمت هر ست بارا خدي نو شيطان رباشدو غور شيطان دا اميد وساتو ديگه دي دي دا یو نقطه پرته چې مونږ ته خو ستا زو بکر د چې مونږ امید وساتو در په عالمین د رحمت مونږ مؤمنان یو الحمد لله شیطان ګور دومره امید پیدا شو چې کنيزم به د رحمت کې واقع ما نو الله سبحانه وتعالى ته ویلي وي انا من هذا الشيوي دغ رحمت چې کوم شي ته پر اخره وزم دغ کې ویمه کی دی شي د رحمت چې د است رحمت د ماتم پر اخره اگر که زو په دنیا کې عبادت نکوم سرکشه ګرځم او دغ رحمت اومې زستا ساتمره به وې په اخرت کې نو سبحان الله پس روسته وي چې فساکتبها للذین یتقون دا دغ که سانو د پر لیک ما چې هغه مؤمنان او باغی کې تقوی او با ری په اخرت باندې ایمانې په با رب باندې ایمانې دربطه بيداری په دنیا کې د دې ش سرکه شو لپاره زموږ رحمت نری المهم دا خبره چې شیطان هم د رب د رحمت امید ساتي موتابه هميشه خپل رب د رحمت امید ساتو هميشه به موږ خپل رب د رحمت د سوري دلانځه پټو